بازی وقتی یو زنان دا غزما سا دا دیر علی رضا سا تلیفون کئی اگر ما تاوی چی زما دا گناہ بسنگ ترتیبی زپا دو گناہونو اختائم آیا چی زکل پا دو گناہونو کی دیوی دا پریشوولو ارادہ وکم دا دیوی سا زما توبا قبلی جا بلا نسم پریشوولو نو شریعت کی دا دی خبری دا اگر وی زپا بی پردگی کی همیم زما دا یورپ او دا آزادی محول دے او پدی کی زما کله د نارینو سره تعلقات مرضی اوس مزړه دا غواړي چې د نارینو تعلقات ختم کم لیکن د فردن سم کولې به پردگی څنګه ختم کم نو ګوره د الله تعالی رحمت ډیر فراخ دی صرف دا غی زنان خبره نه ده د هر چا خبره ده یو سړی په زندگی کې په دوو گناهونو باندې اخته دی نو هغه بنده دی اوله یو گناه دی پریږدي او پر اغه گناہ دی اللہ تعالی تو عاجزی شکارا کی پر اغه گناہ دی اللہ تعالی تو عجز وکی او دا غید عاجزی پا خاطر اللہ تعالی دا دی بلی گناہ سا دا توبی کشلو توفیق یقینی بی اور کی لگا یو زنانا دا غی پا دی باندی مختا دا چی بی فردگی کی او پا دی باندی مختا دا چی المونز نکی نزا غی زنانی تو انتا پا اهتمام باندې المنز روان کا پر دې بیل مانزی باندې توبه وکړه الله تعالی ته رجوع وکړه الله تعالی ته عجز وکړه الله تعالی به داسې وخت راځي چې ستا زندگی به الله په پرده کې مرولي نو چې سړی په دوو گناهو باندې اخته دی که د دواړو سه توبه نسې کښی کم ځای کم د یوې سه دې وکاږي دغه یوې ګناه سه د توبې کښلو په برکت باندې الله تعالی هغه سړي ته د رحمت نظر کوي او د الله تعالی د رحمت د نظر اثرات ډېر فراخ دي د هغې د اثراتو په خاطر الله تعالی د هغې بلې ګناه سم سړی راګرځي.